جی ملګرو، موجان د څه شوق کوي؟ ډیر خلک کوي چې موجان د لکانو شوق کوي، او ډیر خلک کوي چې موجان د جنکو شوق کوي. مودل جنکۍ راځي، د لکان راځي، د لکانو شوق کوي، د جنکو شوق کوي. دا مولا نو زبر تنن دا بالکل ثابت کوم چې مولیان د سشي شوق کوي، د لکانو شوق ډیر کوي، او کو د جنکو شوق ډیر زیات کوي. راځي ملګرو، ما سره په دې ویډیو کې ګوره، او دا ویډیو په پوره ګوره، او مخ کې به شیر کوي، ځکه چې په دې کې زتا اوس ته پوره پوره حقیقت مې وروړلې، او پوره پوره حقیقت تاسو ته غغولو والے. نو ملګرو، ډیر خلک دغه لګیا دي او دا خبرې کوي، اترې کوي چې نن سبا مولیان د څه شوق کوي. نو راځي ملګرو، د کم وخت نه او د کم ټیم نه مولیان د څه شوق ډیر زیات کوي. نو ما سره په دې ویډیو کې ګوره، ویډیو به مخکې شیر کوي. نو ټیم نه ځای کوو، راځي ما سره دا ویډیو وګوره، او مخکې به شیر کوي، په غور سره ووره. نو موږ د مولی صاحب مخالف شو، نو ذات ته ګورو، نو بیا الګ راول وو مولا، مولا به بدنام کو جینې باندې مودل جینې کوي. راځي دلالکان، راځي دلالکان، شوقی د جینې کو شوقی دی. دا مولا دا دې زمانی خبره نه ده، دا د قارون نظام دی. نچا نظام دی، دا د قارون بچی دی، دا عالم پټکه بدنامای، دا د قارون د نسل نه دی کہ دا عالم جامہ بدنامی. لیکن قارون تو موسیٰ علیہ السلام زکات ورکا، خزے تیار اکڑا مجلس کی ادھرے دتا ماں سر زنا کرے دے چاہتا ہوئی موسیٰ علیہ السلام کے ہوئی. موسیٰ علیہ السلام تو سلام تو حالت جذب کی را لے او تیوین تو دا اللہ کو ذات قسم کا دا خزے نہیں ہوت وقت تاشوئی مالا قارون پیسے را کڑی تا سمتا کی کوئی مولا جی بدنامی نے اسڑی والا پیسے ورکی دا سے دو کنے دا دا قارون زامن دی کہ دا مسلمان بچی پاتی شو مم نیو خبر پرے ولی نشا کے براتی ہو دا مال نو پا موسیٰ علیہ السلام پا ذات باندے حملہ اکڑا نن منگ دا مولا پا ذات پسند خطی وائیو کہ نو وائیو زمان کلی خدا ترتیب دے استاسو دا بائی زورا تا پتا نشتا مولا ولی منگ بدنام کرے لیکن دے زمان لارا سمائی مولا جوتی نظریہ سمکا دا شرابی سرا والاڑے زانی سرا والاڑے قاتل سرا والاڑے دین دشمن سرا والاڑے دا مولا پا سیاست کے سکار رہے نا زمانگ آگا خبری دی مسلمانانو کہ دا منگ دی علماء تک و دا علماء زمانگ دا روح علاج تی. جی ملگورو، تاسو دا ویڈیو کتلا، مولا سیب سویل دا نن سبا دی خلکو ځان له کار کتلې دی، دوی په مولا باندې انزام لګی، مولا بدنامی دا غې د فره سازش جوړ شي. د موسی علی السلام د دور نه، د پخوا نه دا خبره را روانه ده، کله چې یو مولا بدنامیږي، پټکی بدنامیږي، نو دا د ذلیل خلکو د لاسه بدنامیږي. هغه ذلیل خلکو د لاسه بدنامیږي چې د چند روفو د فاره کوالکان دي او کوجینکې دي، هغوی په مولیانو باندې انزامونه ولګی. نو سم دم مولیان، سم دم پټکی، د داسې بېغیرته خلکو د لاسه، د داسې غلطو خلکو د لاسه بدنام شو. نو مولیان الحمدلله ټیک ټاک دي، مولیان د څه شي شوق هم نه کوي، خو صرف او صرف د دې خلکو د لاسه، د دې چند کسانو د لاسه، د یو څو روپو د لاسه، د یو څو روپو ټکو د لاسه، داسې صحیح مولیان او ټول مولیان بدنام شوي دي. نو ملګرو، ویډیو سره مخکې شیر کې، او زموږ مولیان صاحبان الحمدلله بالکل ټیک ټاک دي، او د چند کسانو د لاسه، چند روپو د لاسه خراب شوي دي، چې هغه کسانو پیسې خوړلي، کوغه دا ډمی دي، کوغه جنکې دي، کوغه حریم شاه ده، او کوغه نور دي، په مولیانو باندې انزامونه لګېدلي دي. نو مولیان بالکل ټیک دي، او ویډیو سره مخکې لازمي شیر کې. والسلام.